بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو او خوږو زده کوونکو. هیله منده یم چې راته روغ او جوړ اوسئ او د سهار جامه مو پر تن وي. ګرانو زده کوونکو، تیره جلسه کې موږ د مادې شکل او اندازه په اړه وویل او موږ یو تجربه هم ترسره کړه چې څه رقم موږ کولی شو د یو غیر هندسي جسم حجم موږ پیدا کړو، یعنی د دې حجم څه رقم موږ معلومولی شو. د دې په اړه موږ یو تجربه ترسره کړې وو. هیله منده یم چې تیر درس مو لیدلی وي او د هغه نه مو درس زده کړی وي. نننی موضوع چې موږ غواړو د هغه په اړه ووایو، هغه څه ده ګرانو زده کوونکو؟ هغه کثافت ده چې په 14 پاڼه او 9 ټولګي کې یو. ګرانو زده کوونکو، آیا کله تاسو د کثافت نوم اورېدلی؟ یو خو کثافت عمومي په ډول چې موږ هماغه خیرن یا ناولتیا ته موږ څه وایو؟ کثافت وایو. مګر په کیمیا کې دا یو بیخي بله موضوع ده چې د یو جسم دروندوالی ته وایي، چې څومره سپک ده یا دروند ده، د دې هماغه دروندوالي ته موږ څه وایو؟ کثافت وایو. ګرانو زده کوونکو، څه رقم موږ کولی شو کثافت تعریف کړو یا هم کثافت پیدا کړو؟ کله چې د یو جسم هماغه کتله تقسیم د هماغه جسم حجم باندې وکړو، نو څه پیدا کیږي؟ کثافت پیدا کیږي. د مثال په توګه کله چې موږ مثلا غواړو چې د همدې مارکر کثافت پیدا کړو، نو د همدې مارکر کتله تقسیم د همدې مارکر حجم کوو، بیا څه پیدا کیږي؟ کثافت پیدا کیږي. نو دلته هم لیکو کثافت. ښه ګرانو زده کوونکو، کثافت موږ څه ویلو چې په تعریف کې؟ د یو جسم کتله، د جسم کتله تقسیم د جسم څه؟ د جسم حجم. څه پیدا کیږي موږ ته ګرانو زده کوونکو؟ کثافت پیدا کیږي، هماغسې چې موږ تعریف کړي وو. نو اوس راځو په انګلیسي کې څه رقم د دې د مخففاتو نه موږ استفاده کولی شو. په انګلیسي کې د کثافت په ځای ډي یعنی ډنسیټي ډي لیکو، مساوي ده کتله په څه ښودل کیږي ګرانو زده کوونکو؟ ماس. نو ماس څه ده؟ د دې اول توری ام ده. نو دلته څه لیکو؟ ام. او حجم یعنی ویلیوم وی. ګرانو زده کوونکو، دا هماغه تعریف چې مونږ کړی وو او دا هم مخففات چې په انګلیسي کې دا چې دا کثافت مونږ ته راښیي، دا څه ده؟ دا کتله او دا هم حجم. بل ګرانو زده کوونکو، په دې کې بل څه مهم ده؟ د کثافت واحد ده. د کثافت واحد ګرانو زده کوونکو څه ده؟ سانتي ګرام فی سانتي متر مکعب یا هم ګرام فی میلی لیټر. سانتي متر مکعب او میلی لیټر دواړه څه دي؟ مساوي دي. نو د دې هماغه واحدونه څه دي؟ ګرام فی سانتي متر مکعب یا هم ګرام فی میلی لیټر ده. ګرانو زده کوونکو، همیشه سانتي متر مکعب مساوي میلی لیټر ده. ښه ګرانو زده کوونکو، تاسو په کتاب کې یو مثال ده چې څه ویلی؟ د یو تیږې کتله 20 ګرام او حجم 15 میلی لیټر د کثافت پیدا کړي. نو راځئ چې دا مثال هم کار وکړو تر څو چې هماغه موضوع چې د کثافت په اړه موږ وویل دا هم په ښه توګه تاسو ته زده شي. نو ګرانو زده کوونکو، دلته اول څه پیدا کوو؟ د دې هماغه شیان، مثلا کتله څو ده ګرانو زده کوونکو؟ کتله په څه ښودل کیږي؟ کتله په ام ښودل کیږي. نو دلته موږ څه لیکو؟ ام مساوي څو ده ګرانو زده کوونکو؟ ام مساوي 20 ګرام. 20 ګرام. مونږ ویل چې د جسم کتله په څه ښودل کیږي؟ په ګرام ښودل کیږي. نو بل ګرانو زده کوونکو، د دې حجم څه ده؟ حجم چې په وی ښودل کیږي مساوي 15 میلی لیټر ده. نو په دې کې مونږ ته څه ویلي؟ چې د دې کثافت مونږ باید څه وکړو؟ پیدا کړو. نو په دې کې کثافت څه ده؟ مجهول ده. نو راځئ چې دلته مونږ پیدا کړو کثافت چې مجهول ده. بیرته مونږ ډي لیکو او ام، د ام په ځای 20 ګرام. دلته وګورئ 20 ګرام مونږ لرو. نو دلته مونږ لیکو 20 ګرام. او د دې حجم څو ده؟ 15 میلی لیټر. 15 میلی لیټر. اوس کله چې مونږ دا تقسیم کو، نو 1 15 15 4 15 څه کیږي؟ 20 کیږي. نو دلته 4 ګرام فی میلی لیټر. نو دا هم کثافت چې مونږ پیدا کړ. تاسو په کتاب کې هم همدا ځواب لیکل شوی ده. بل ګرانو زده کوونکو، د دې انګلیسي توري خو ما تاسو ته وویل، او بل څه چې مهم ده، کثافت د فزیکي خواصو نه یو خواص ده. ښه ګرانو زده کوونکو، په دې هیله چې دا د دې تعریف، د کثافت تعریف او مثال
زده شوي وي. اوس راځو د لامبو وهونکي او غیر لامبو وهونکي جسمونه په اړه وایو چې په 11مه پاڼه کې یو. ګرانو زده کوونکو، آیا تاسو کله دا تیږه په اوبه کې اچولې یا هم مثلا لرګي، وچ لرګي په اوبه کې اچولې؟ نو څه فکر کوئ کوم یو لامبو وهونکی ده او کوم یو غیر لامبو وهونکی؟ نو دلته هغه جسمونه چې د هغوی کثافت نظر له اوبه زیات وي نو هغوی په اوبه کې څه کیږي ګرانو زده کوونکو؟ هغوی په اوبه کې ډوبیږي، او که کثافت کم وي نو هغوی څه کوي؟ لامبو وهي. ګرانو زده کوونکو، د اوبه هماغه کثافت په 4 سانتي ګریډ کې څو ده؟ 1 ګرام فی میلی لیټر ده. د اوبه دا د اوبه د ګرانو زده کوونکو اوبه په 4 سانتي ګریډ کې څو ده؟ 1 ګرام فی میلی لیټر ده. دا کثافت مونږ ته راښیي. نو اوس راځو د لامبو وهونکي او غیر لامبو وهونکي جسمونه په اړه وایو. د جسم کتله یا د جسم کثافت، د جسم کثافت 1 ګرام فی میلی لیټر. نو ګرانو زده کوونکو، کله چې 1 ګرام فی میلی لیټر نه دا کم وي نو دا څه ده؟ یو لامبو وهونکی جسم ده. د دې مثال مثلا وچ لرګی ده، غوړي ده، کاغذ او داسې نور. نو کله چې دا کم وي نو د دې علامه داسې. کله چې د یو جسم کثافت نظر له اوبه چې په 4 سانتي ګریډ کې 1 ګرام فی میلی لیټر ده کم وي نو دې ته موږ څه وایو؟ لامبو وهونکي جسمونه. نو د دې نوم څه ده؟ لامبو وهونکي جسمونه. ښه ګرانو زده کوونکو، اوس د جسم کثافت، د جسم کثافت که د 1 ګرام فی میلی لیټر چې دا د اوبه کثافت ده، که د دې کثافت څه وي؟ زیات وي، نو دا په اوبه کې څه کیږي؟ ډوبیږي. مثلا د دې مثالونه څه ده؟ تیږه. کله چې تاسو تیږه په یا اوسپنه یا مس په اوبه کې واچوئ نو په اوبه کې څه کیږي؟ ډوبیږي. نو دا څه ده؟ غیر لامبو وهونکي جسمونه. نو دې ته موږ څه وایو؟ غیر لامبو وهونکي. غیر لامبو وهونکي جسمونه. ښه ګرانو زده کوونکو، دا 2 موضوع چې تاسو په کتاب کې لیکل شوي وو، او بل یو څه چې یعنی کله چې د جسم کثافت، د جسم څه؟ د جسم کثافت. دا موضوع تاسو په کتاب کې نه ده ګرانو زده کوونکو. د جسم کثافت مساوي 1 ګرام فی میلی لیټر وي نو څه فکر کوي؟ دا په اوبه کې ډوبیږي یا هم لامبو وهي؟ نه ګرانو زده کوونکو، دا څه کیږي؟ دا په منځ کې پاتې کیږي. یو ځلې بیا وایم ګرانو زده کوونکو، د یو جسم کثافت، د یو جسم څه؟ کثافت که د 1 ګرام فی میلی لیټر نه کم وي بیا دې ته موږ څه وایو؟ لامبو وهونکي جسمونه. مثلا تاسو کولی شئ په یو ګیلاس کې اوبه واچوئ او په سر یو پلاستیک، یو ټوټه پلاستیک یا هم کاغذ واچوئ یا هم وچ لرګي، بیا وګورئ آیا هغه ډوبیږي یا هم داسې یعنی پورته پاتې کیږي، لامبو وهي. نو حتما که دا تجربه ترسره کړئ بیا ګورئ چې دا لامبو وهي. د دې لپاره دې ته موږ لامبو وهونکي جسمونه وایو. که د جسم کثافت د 1 ګرام فی میلی لیټر چې د اوبه کثافت ده د دې نه ډیر وي، کله چې موږ په اوبه کې واچوو نو هغوی څه دي؟ هغوی ډوبیږي، چې دې ته موږ غیر لامبو وهونکي جسمونه وایو. د دې مثالونه مثلا هماغه تیږه. تاسو کولی شئ دا تجربه ترسره کړئ. بل ګرانو زده کوونکو، د جسم کثافت چې مساوي 1 ګرام فی میلی لیټر وي بیا هغوی څه کیږي؟ هغوی داسې په منځ کې پاتې کیږي، نه ډوبیږي او نه هم لامبو وهي. ګرانو زده کوونکو، دا و د کثافت او د لامبو وهونکي او غیر لامبو وهونکي جسمونه په اړه. هیله منده یم چې دا نوی درس مو په سمه توګه زده شوي وي. ګرانو زده کوونکو، زموږ درس همدلته پای ته رسیږي. که تاسو تیر درسونو کې یا نننی درس کې کوم ستونزه لرئ تاسو کولی شئ په کومنټ کې موږ سره شریک کړئ یا هم خپل وړاندیز یا انتقادات تاسو کولی شئ په کومنټ کې موږ سره شریک کړئ. ګرانو زده کوونکو، د دې لپاره چې ویډیوګانې په منظمه توګه ترلاسه کړئ چینل لایک او سبسکرایب کړئ. تر بله جلسې ښه وخت ولرئ. خدای پامان.